د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سورة البقرة دا ترتیب مسافی کې دویم صورت ته او یو سلو ویشتم آیات شروع کیږي. د دې آیات ربطم د ماقبل سره دا دی چې مخکې نه حال د ابراهیم علیه السلام را روان دی چې هغه خو بیت الله جوړ کړی و او د هغې دپاره دعاګانې کړې وې. یو دا دعا چې الله د دې نه خار جوړ کړي، دویم دا چې دې له رزق ورکړي، او دریم دا چې امن ولا ورکه. خو ابراهیم علیه السلام حال وګوره، تاسو حال د هغې نه ډېر لرې دی، تاسو ځان ډېر نازولې او د جنت ټیکهداران ګڼئ او جنت ځان د پاره خاص کوي. او بې وی د ابراهیم علیه السلام چې زموږ نیکه دی د هغه په دین باندې او موږ د هغه اتباع کوو. ابراهیم علیه السلام خو ډېر عاجز بنده و، د الله ډیره خاکساری او ډیره عاجزی پکې وا او ډیره یره د الله نه پکې وا. ته وګوره بیت الله آبادی او بیا هم د الله نه دعاګانې کوي، وای چې یا الله ته دا عمل د موږ نه قبول کړي. وای د یارفع ابراهیم القواعد من البیت، او څه وخت کې چې پورته کوو ابراهیم علیه السلام تالاونه د بیت الله او اسماعیل علیه السلام، اسماعیل علیہ السلام بکانی ورکول ابراهیم علیہ السلام تا دوالو دا تا داونه اوچتا ولو سیوی للہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، اے رب زمنگا قبول که دا منگنا تدا عمل، یقینا تی قبل انکو پیزات. نو آغای خو بخبرزان بانده متکی نو او نه په دغه عمل بانده دوی متکی و او ډاډمنو، بلکه ما غشان تا دا الله نیره ورسره و او الله نه سوالونه کول چې الله ته زمونږ دا عمل قبول کی. تاسو ته تا چا ټیکټ در کرده ده د جنت چې تاسو خامخا جنت تیانه استئی؟ ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے رب زمنگا وګرځېمون تابعدار ستا و من ذریتنا امتا مسلمتا لک، او د اولادې زمنگنا امت تابعدار ستا د پاره. د دې اطلاق پاره بو باندې او په دې امت باندې کیږي. وارنا مناسکنا، او خو مونتا اغا کارونه د عبادت زمنگا بیت الله جوړ ک، اوس موږ ته وښیوا په دې کې څه کارونه وکړو. مناسک جمع د منسک ته، منسک عبادت ته ویلې کیږي. نو موږ ته هغه زموږ د عبادت طریقې او کارونه وښیوا. وتب علینا، او رجوع د رحمتو کې په موږ باندې، یا الله په موږ توبه وباسي، موږ لینې توفیق د توبې راکې. هر څه دا په توفیق او اعانت د الله باندې کیږي. انك انت التواب الرحيم، يقينا انت توبه قولونك ورحم والاي. نو دې خو برا الله تزارګانې کوي، الله تعجزي کوي، او تاسو دومره مستغني استي. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم اياتك، اي رب زمنگا دا اوس دې د پاره چې مون خو بیت الله جوړ کو، مون مرګ لرو، نو د دې د پاره چې وروسته نسل کې خو معلم پاتې کنه. نو دا سه معلم راولېږي چې داغه معلمي تر ورځ د قیامت پورې باقی. ربنا یا رب زمنګا، ته ولېږي په دوی کې، فیهم فدی عربو کې،
دی مکی والاو کې رسولا رسول منهم چې د دوی نوی د دوی د جنس نه وي. نو دا دعا د ابراهیم علیه السلام الله تعالی د محمد رسول الله پاک له قبول کړه چې محمد رسول الله الله راولېږه په دې آخرنی امت کې او د رسالت تر روز قیامت باقی دی وروسته بل رسول ناراضي. او دای د عربو نه خوښ ک ولې په عربو کې ډیر زیات امتیازات دي چې هغه په نورو اقوامو او قبیلو کې نشته. په دوی کې یو ډیره هوښیارتیا ده، زکاوت پکې دی، او دارنګې په دوی کې سرخندنه ده. دوی د نبی علیه السلام به څنګه حمایت کوو چې ځان قرباني کوو خو نبی علیه السلام د هغه حفاظت او ساتنه کول لا. نو ایمان یې پرې نه راوړ چې کله پرې راوړ به ځان قرباني کوو. نو دې کې د الله حکمت و چې په دوی کې رسول راولېږه. یتلو علیهم آیاتک، د ده وظیفه ښیي چې لولې به په دوی باندې ستا آیاتونه، و یعلمهم الکتاب والحکمه، او ښیي به دوی ته کتاب د الله کتاب. کله چې الکتاب ذکر شي مطلق مراد ورنه قرآن دی. والحکمه او د پوهې خبرې، دا د پیغمبر سنت دی. د پیغمبر سنت او حدیث دا ټولې د حکمت خبرې دي او د حکمت خبرې دي. و یزکیهم، او پاکی به دوی لرا، پاکی دوی لرا د غلط عقایدو او شرکیاتونه. تزکیه دې ته وایي چې دې نظام پاکه، دا مه کوه، دا مه کوه، خوش خوی مه کوه. نو دا تزکیه ده، دوی به پاکی د غلطو او کارونو نه او د غلطو عقایدو نه او د غلطو اعمالو نه. انک انت العزیز الحکیم، یقینا ته یا الله ته غالب او حکیم، د حکمت والای ته، د حکمت والای. ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفه نفسه، او یا راز نه کوي د دین د ابراهیم علیه السلام نه مگر مغه څوک چې بیوقوف کړی خپل ځان، سفه صفاحت کې غورځولی خپل نفس، او چې قمقل وي په خپل نفس کې. سخ بیوقوفه انسان به د دین نه او د ملت نه یا راز کوي. ولقد اصطفیناه فی الدنیا، او په تحقیق سره ورا کړو موږ د لره په دنیا کې. معلومه دا ده چې تاسو بې وقوفه استئ، ولې د دین ابراهیمي نه یاراز کوئ؟ د هغه دین خو د توحید دینو. د لره موږ غوره کړو په دنیا کې. و انه فی الاخرت لمن الصالحین، او یقینا دی به په آخرت کې د صالحانو نه. صالح معنا دا نه ده چې هلته به یې ندی نیک اعمال او صالح اعمال کوي، دی به په هغه ټولګي د صالحانو کې. اذ قال له ربه اسلم، د ده نور ښه صفتونه څه وخت چې وویل له ده ته رب د ده، اسلم تابعدار شه، منقاد شه. قال اسلمت لرب العالمين، نو الا ابراهيم عليه السلام پس غده ماضی سره چې ما د مخ کې نزه منقادمه رب العالمین تا. ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب، دا رد په دې يهود او نصارا باندې چې هغه ویل ده چې په دې يهوديت او نصرانيت باندې ابراهيم عليه السلام وصيت کړي دي او يعقوب عليه السلام کړي دي. نو هغه موږ ځکه دا دې باندې رواني. نو دلته الله په هغې باندې رد کوي چې نه، ابراهیم علیه السلام خو په خپله منقاد و الله ته، او دارنګې په دغه کلمه د توحید باندې ابراهیم علیه السلام خپلو بچو ته وصیت کړی و، حکم کړی و، او یعقوب علیه السلام نه په یهودیت و نصرانیت. ووصا بها، او وصیت کړی و په دغه کلمه د توحید باندې چې په دغه لفظ اسلمتو کې پراته ده. اسلام کې معنا د لا اله الا الله د کلمې د توحید پراته ده. نو وصیت کړو په دغه کلمه د توحید او په دغه دین د اسلام چې توحید دی، ابراهیم علیه السلام خپلو زامنو ته، و یعقوب، او یعقوب علیه السلام هم وصیت کړو. سی ویلو یا بنی ان الله اصطفا لکم الدین، ای بچو
یقینا الله غوره کړی دی ستاسو دپاره دین، دین اسلام. ستاسو دپاره الله دین اسلام، دین د توحید غوره کړی دی. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، پس ممړه کېږئ تاسو مگرم په داس حال کې چې استئ مسلمانان. دا مرګ خو د دوی په وس کې نه دی، خو مانا دا ده چې تاسو مسلمانان اوسېږئ او په اسلام باندې کلک شئ تر دې چې تاسو ته مرګ راشي. نو په حالت د اسلام کې به مړه شئ، هیڅ وخت د اسلام نه مو جدا کېږئ. ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهك و اله ابائك ابراهیم و اسماعیل و اسحاق. دا دلته یو بل زجر دی او رټنه د دوی لره، چې دوی ویلي چې نه نه، یعقوب علیه السلام وصیت کړو په یهودیت او نصرانیت باندې، ا چې کله وفات کېده نو وصیت یې وکړ په یهودیت او نصرانیت. نو الله تعالی دوی لره رټي او زجر او توبیخ ورکوي. ام کنتم شهدا، آیا وی تاسو گوا سواخ که چه حاضر شه نه نجده شه یعقوب علیه السلام تا مرگ زلقدن وقت را نجده شه، نو تاسو گوا وی تاسو وی اگه وقت که سواخ که چه ویلا دخپل بچو تا ما تعبدون من بعدی، دا امتحان رو که پخپل بچو بانده. دارنگه مشر دا کول را پکار دی چه کلا کلا پخپلو بچو خپلا حل بانده دا سی دی امتحان خبرو که او امتحان که پا توحید که او دارنگه پا تمسک پا سنتو بانده امتحان کلا کلا او که توحیدو تزدکی او بی کلا امتحان ای دوه لخپلو بچو تا ما تعبدون من بعدی، دا چا بندگی با کوای دا مانا روستا. قالو نعبدو الهکا، اغوی ویلا منگا بندگی کو د کارساستا د الهستا حاجت روا او معبود و اله ابائکا او د کارساس او د اله د پلارانوستا چې ابراهیم علیه السلام دی او اسماعیل علیه السلام دی او اسحاق علیه السلام دی. ابراهیم علیه السلام یې نیکه او اسماعیل علیه السلام یې تره او اسحاق علیه السلام یې پلار. اله واحده، دا نه چې د بیل بیل اله یا د دوی د پاره بیل بیل اله دار یو بزه کومه، نه، اله واحده چې دا اله دی یو د ټولو اله یو دی. ونحن له مسلمون، او موږ د الله لره تابعدار منقاد. تلک امه قد خلت لها ما کسبت، دا رد دی دو دوی په فخر بلا با باندې چې دوی په خپلو پلرونو او مشرانو باندې به فخر کوو. حال دا دی چې د دوی او د مشرانو په مابین کې ډیر لری فاصله ده چې هغوی په کوم عقیده او کوم عمل باندې او دوی په کوم عقیده او کوم عمل باندې دي، خو به هم ځان هغې ته منسوبو او په هغې به فخر کوو. لکه د دې زمانې دا بعضې غلط پیران چې خلق دوکه کوي او چرس بس کی ټکه مون بنه کی او د بازار نه چې دې پیر جوړ کړي بزرگ جوړ کړي راضي خزه به ځان ته عادت کړي د مونه به کوي تایزونه به کوي به با وای چې را مون کې سم نشتا، خو زما نیکو چت سړی وو او زما پلار وو چت سړی وو او زمون بر نیکه هغه ډیر وو چت سړی وو، مونږ ته داغه ګخرا رسیدلې دې په خپل چې تا ګورې خلوی بلمازه به ګره خړلې به چرس بمس کی مون بم نه کوي، نو به وای زمنګ پلار او چت سړیو، یعنی کو چت سړیو. نه، من بت به عمله لم یسرا به نسبه، چا لره چې خپل عمل روستا ک نسب مخکې کولې دي شي. تل قومتون، دغه وډل وا قد خلت چې په تحقیق سره تیر شوی دا لها ما کسبت، داغه د پاره جزا داغه عمل لا چې کړی دی. ولکم ما کسبتم، استاد د پاره هغه جزا د چې تاسو کوم کسب کړی دی، هغه د پاره د خپل عمل بدله د استاد د پاره د خپل عملونو. ولا تسالون ما كانوا يعملون، او تاسو نه به تاسو نه کړی شي په واره د هغه څه کې چې دوی عمل کوو.
وای دای ونه ولا چې دا غوی نه بم تاسو نه کړی شي په بار دا کې چې تاسو کوم عمل کوي ولی وای کله کله د مشرانو نه د خپل کشرانو ته پوسو کیږي کنه چا غوی ته بم خود نه کړی وي خود کشران نه د مشرانو دای نه فکر ولی چې هغه مخکې تیر شوی دی موږ لیدل نه دي نو موږ ته څه پته لګیږي نو د تاسو نه د هغوی د عمل ته پوس نه شي کیدلی وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا قل بل ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين او ويل دوی دایو بل قباحت دو دوی دی چې شی تاسو يهود او یا نصارى نو تاسو به په سمه لار شئ معلومه شو چې یهودو به ویل یهودان شئ نو په سمه لار به شئ او نصارا به ویل چې نصارا شئ نو په سمه لار به شئ ولې دی خو یو بل ته د حقانیت نسبت نه کو کنه نه عقیده پې ساتله خو آر یو خپل ځان حق ګڼه قل ته ورته ووا بلکې من تابعداري کوو د دین ابراهیمي حنیفا چې دا ولاړ لی په توحید مال دا دیانو باطلونه او قائم دی په توحید باندې وما کان من المشرکین او نو دا ابراهیم علیه السلام د مشرکانو نه نو تاسو خو ای یهود و نصارا او مشرکان استئ او هغه مشرک نه و قولو آمنا بالله وما انزل الینا قولو ووی داس خبره کوي یهودیت و نصرانیت ته څنګه دعوت ورکوئ داسې ووایي چې مونږ یمان راوړی دی په الله وما او په هغه کتاب انزل الینا چې نازل کړی شوی دی مونږ ته چې قرآن دی وما انزل الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط او په هغه کتاب انزل چې نازل کړی شوی دی ابراهیم علیه السلام ته اسماعیل علیه السلام ته اسحاق علیه السلام ته او یعقوب علیه السلام ته ول اسباط او نور دو دوی په اولاده کې نورو پیغمبرانو ته په هغې زموږ ایمان دی وما اوتی موسی و عیسی او په هغه کتاب چې ورکړی شوی دی موسی علیه السلام ته او عیسی علیه السلام ته وما او په هغه څه باندې اوتی النبیون من ربهم چې ورکړی شوی دی انبیاو ته د جانب در خپل نه په دې کې د بعضو نومونه موږ ته معلوم دي او د بعضو موږ ته معلوم نه دي څلور د هغه کتابونه چې هغه تورات ته انجیل دی زبور دی قرآن د دې نومونه موږ ته معلوم دي په دا د دې په نومونو باندې هم موږ ایمان راوړو او بعضې نور هم الله نازل کړي دي چې هغه موږ ته د هغې نومونه معلوم نه دي او نه عدد معلوم دی په هغې باندې زموږ ایمان دی ولې چې ابراهیم علیه السلام ته نازل شوي دي او دارنګې نور انبیاو ته نو په هغه ټولو باندې چې څه ورته نازل شوي دي هغې باندې زموږ ایمان دی د الله د طرف نه چې څه ورته نازل شوي دي لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون مونږ پات نه کوو په مابین د یو کس د دوی نه په ایمان راوړلو کې په دې ټولو باندې زموږ ایمان دی په هر نبی مونږ ایمان راوړو او د هغه د نبوت نه انکار نه کوو د یهودو نصاراو په شان ته نه چې یهود موسی علیه السلام مني عیسی علیه السلام نه مني او نصارا هغه عیسی علیه السلام مني او موسی علیه السلام نه مني مونږ چې دی فرق نه کوو په ایمان راوړلو کې د دوی نه په ټول ایمان راوړو اما بعضو له په بعضو الله غوروالی ورکړی دی په هغې کې فرق شته تلک الرسل فضلنا بعدهم على بعد ونحن له مسلمون او موږ خاص د دې الله د پاره منقاد تابعدار فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا مخکې دعوت اوله ورکه او واضح بیان وکړه چې داسې ووایي دغه کار وکړي نو فإن آمنوا که چېرته دوی ایمان راوړ په شان د ایمان ستاسو بمثل ما آمنتم به په مثل د هغې چې تاسو په ایمان راوړی دی ستاسو د ایمان په شان ته ایمان یې راوړ نو فقد اهتدوا بیا دوی په سمه لار شو او دې کې یو بله معنا دا ده که چېرته دوی ایمان راوړ په هغه ذات چې تاسو په ایمان راوړی دی شرک پرېښودو نو د دې ایمان
اله قبلیږي چې دای د صحابه او په د ایمان په شان ته ایمان راوړي فقد اهتدوا نو دوی به په سما لار شو وان تولوا او کدوی مخواړو فانما هم فی شقاق پس یقینا دوی دی په خلاف کې دوی په یو شک کې واقع دي او طرف کې واقع دي د حق نه فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم په دې کې تسلی ده نبی علیه السلام ته چې دوی په خلاف کې واقع شي نو تا ته ضرر نشي رسولی ستا کفیت او ستا دفاع او ستا حفاظت او ساتنه به الله کوي په زر دی چې کفیت به وکړي ستا د دوی د طرف نه الله به ستا د دوی د طرف نه کافی شي وهو السمیع العلیم او دا الله د اورېدونکي او پویه ذات وایي عثمان رضی الله عنه چې قتل کوو نو د هغه اینه په دې کلمه د قرآن کریم په سیکفیکهم الله په دې باندې راپرېوته سبغت الله ومن احسن من الله سبغه دلته یو بل رد دی د دوی په غلط رواج باندې هغه د مخکې نه د دوی په دغه غلطو ادعاګانو باندې ردونه را روان دي چې دوی کله یوه ادعا کوله او کله بله اوس د دوی هغه فخر په یو قسم رنګ باندې چې د دوی رواج نو په هغې به فخر کوو چې یاره زموږ ښایسته رنګ دی او موږ خو د دې رنګ خاوندان یې دا د دوی یو رواج چې یو قسم رنګ دوی لره څه معمودي رنګ یې ورته ویو دا به اوبو کې اچو نو نوی ماشوم چې به پیدا شو نو هغه به دې اوبو کې منډو او که څوک به نوی نصراني شه نو هم دغه اوبو کې به ښکته کوو بیا به ویللا الان صار نصرانیا حقا اوس ای نصراني شو او د دې رنګ نسبت به په خپل ګمان باندې عیسی علیه السلام ته کوو چې هغه به دا کار کوو نو په دغه غلط رواج دوی خوشاله وو او فخر به کوو نو دلته الله رد کوي په هغې باندې چې نه دغه ظاهري رنګ څه رنګ دی صبغت الله ای خلکو رنګ شئ په رنګ د الله ومن احسن من الله صبغه او څوک دی زیات ښایسته د الله نه په رنګ ورکولو کې د دې رنګ نه مراد چې رنګ شئ په رنګ د الله چې هغه دین دی د الله په دین باندې رنګ شئ د الله په دین باندې چې څوک رنګ شه نو دا ښایسته رنګ دی ولې اس یو سړی باندې زیړ رنګ راواله و ظاهري نو څه بدل شو خو لیکن چا کې چې دین راشي نو هغه کې ډېر بدلون راځي د هغه صفایي راځي د هغه باطن چې دی د غلط عقیدې نه پاک شي او ډېر ښه صفات پکې پیدا شي ولې انسان کې د غضب ماده شته نو د الله په دین چې رنګ شه او دین په کراغ نور ته وایي چې دا غصه به ځای نه استعمالی او دارنګې په انسان کې شهواني قوت شته نو ورته وایي چې ګوره دا به ځای نه استعمالی په شان د ډنګورو غواو به ځای په شان ته دا به په خپل ځای کې او خپل چوکاټ کې دننه استعمالی دارنګې اخلاقیات ښه شي ورته وایي بد اخلاقي به نه کوې او ستا ګزران دی کورنۍ کې د خپلو خپلوانو سره والدینو سره او دارنګې په دغه اجتماع کې اطمینان وي مسکنان وي د ټولو سره به ښه ګزاره کې نو اخلاق یې خوش وو دارنګې د الله بندګي به کې عاجزي به کې نو اعمال یې خوش وو تواضع په کې رالله نو دا ښایسته رنګ دی او د دغې چې کله د ده باطن خوش وو ښایسته شو نو د دې اثر ظاهر ته راوځي نو همدغه وجه ده چې یو سړی به وي د هغه رنګ ظاهري به تک تور وي او دارنګې جامې به د غریبۍ نه خړې پړې وي خو چونکې په داخل کې د ده تقوا ده او ایمان دی نو ښایسته به ښکاري نورانیت پکې ځلیږي او یو سړی به وي ظاهري هغه به چې دی ځان ډېر ښایسته کړی پتلون به یې چیلی نکتایي به یې چیلی ږیره به یې خریلي او دارنګې رګونه او عطرونه به یې والي خو لیکن چې ایمان او تقوا پکې نشته دی نو ډېر ذلیله دی هغه د شادو او د سپي او خنزیر نه بد ښکاري هغه بېسیره دی هغې ته بېسیره ویلی کېږي ولې تقوا پکې نشته دی
نو تاسو چې دی د الله په دین باندې رنگ شئ، دا ښایسته رنگ دی. دغه زیر رنگ ظاهری باندې بس تاسو خوشحالي او فخر مه کوئ، ولې چې باطن یې پاک نه شو. د دې داسې مثال دی لکه خوشیانو باندې چې د زر اوبه راکاږې، نو څه فایده؟ خو په دین د الله خو باطن هم پاک شي، ظاهر هم پاک شي. ونحن له عابدون، او موږ د الله لره بندګي کوونکي. مطلب دا چې ښایسته رنگ په څه باندې راځي؟ په عبادت د الله. دا ښایسته رنگ دی. قل اتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. دا یو بل رد دی په دوی باندې چې دوی همیش دپاره دعوه کوي او وایي چې موږ الله ته نږدې، او موږ د الله بچي، او موږ د الله دوستانی، او موږ له الله عذاب نه راکوي، او موږ الله جنت ته داخلی. نو دا رد دی په دوی باندې. تو ته پیغمبره، آیا تاسو جګړې کوئ د موږ سره په باره د الله کې؟ اے په قرب الله، په قرب د الله کې وای چې موږ الله ته نږدې. وهو ربنا وربكم، او حال دا دی چې دا رب زمونږ دی او رب ستاسو دی. ستاسو هم رب دی او زمونږ هم رب دی. نو څنګه تاسو ورته نږدې شوئ او موږ ته لري؟ ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم، او زمونږ دپاره عملونه زمونږ دي او ستاسو دپاره عملونه ستاسو دي. ستاسو هم اعمال شته او زمونږ هم اعمال شته. نو الله به دغه ستاسو عملونو ته هم ګوري او زمونږ ته هم ګوري. هغه زمونږ هم رب دی، ستاسو هم رب دی. نو تاسو په څه باندې هغه ته نږدې استئ؟ ونحن له مخلصون، او موږ د الله لره اخلاص کوونکي. او په موږ کې اخلاص دی او تاسو کې اخلاص نشته، نو په څه نږدې شوئ الله ته؟ ام تقولون ان ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب او الاسباط کانوا هودا او نصارا. دلته به رد دی د دوی په هغه وینا باندې چې زموږ دا مشران دوی به ویله چې دا زموږ یهودیت او نصرانیت زموږ دا مذهب دا د انبیاو دین دی. ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق او یعقوب علیه السلام او نور د دوی اولادان کې پیغمبران هغه په دې یهودیت او نصرانیت باندې وو. نو الله په دوی باندې رد کوي. آیا وای تاسو چې یقینا ابراهیم علیه السلام، اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام والاسباط او نور قبایلی پیغمبران؟ اسبات هغه پیغمبران چې دوی په اولاده کې دي، کانو هودن او نسوارا، او دوی یهود یا نصرانیان. یهودیانو به ویل چې دا یهودو، او نصرانیانو به ویل چې نه، دا په دین د نصرانیت. دا خبرې کوي تاسو. قل انتم اعلم ام الله. ته ورته پیغمبره، آیا تاسو خو پوهیږئ په دین او مذهب د دوی؟ تاسو د دوی عقیده او مذهب ښه پیژنئ؟ ام الله او کالله. نو تاسو الله ته ورخیوئ چې الله وایي نه دی دوی په یهودیت او نصرانیت باندې، او تاسو وایي دی؟ نو الله خو پوهیږي که تاسو. ومن اظلم ممن کتم شهادتا عنده من الله، او څوک دی زید ظالم د هغه چانه چې پټه کې گواهی چې د ده سره یې من الله، او د طرفه د الله نه یې، د طرفه د الله نه لازله شوي. وما الله بغافل عما تعملون، او نه دی الله نا خبره د هغې نه چې تاسو عمل کوئ. تلک امت قد خلت لها ما کسبت. دا یې دوباره راوړ د تاکید دپاره چې تاسو په خپلو پلرونو باندې خلاصېدلی نه شئ. تلک امت دغه یوه ډله وه د انبیاو، قد خلت چې هغه تېره شوې ده، لها ما کسبت د هغې دپاره جزا د هغې ده چې دوی عمل کړی دی، کسب یې کړی دی. هغوی له به د خپلو عملونو بدله ورکړی کېږي. ولکم ما کسبتم، او ستاسو دپاره هغه جزا ده او هغه بدله ده چې تاسو یې کسب کوئ، چې اوس وخت کې تاسو په شرک او کفر باندې استئ. ولا تسألون عما كانوا يعملون، او تاسو نه به تپوس ونه کړی شي په باره د هغې کې چې ودوی عمل یې کوو، چې پلارو نیکه دې څه کول. نه، د دغې تپوس نه کېږي، تا نه د خپل عمل تپوس کېږي. نو د هغې په عمل نه ته خلاصېدلی شي، او نه د هغې په عمل ته نیول کېدلی شي. د هغوی خپل عمل دی او د هغې خپله بدله ده،
او استاسو خپل عمل له خپل بدل ده. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي واله وسلم. القران دستوري كلمرا شجر ذيك حجر دهر الشجر زلو خبر تخبر دهر الشجر زلو خبر تخبر بادشاہ بادشاہ مخلوقات ای مولا غنی مولا دا قرآن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لائق د ثنا خالق د دنیا د ټول مخلوق قاتوی مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دراکڑی نیک عمال سنا دیوائم تال عاجیز بندہ والا قرآن جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله